دا شنګلا سټوډنټ سوسایټي سوات لخوا د سوات منګوره خادي حال کې د کلتوري شپې په مناسبت یو خوندور دستور تر سره شو. دغه دستور کې د شنګلې، سوات او لرو پرتو سیمو نه د زده کوونکو تر څنګ عام ولس هم ګډون وکړو. د شنګلا سټوډنټ سوسایټي سوات نوی ټاکل شوی صدر حیدر علي ویل چې شنګلا سټوډنټ سوسایټي سوات د دریو کالو راهیسې په سوات کې خپل خدمات وړاندې کوي او زیاته کړه چې ټولنه د زده کوونکو د ستونزو په حل کې خپل بشپړ رول لوبوي. په دې موقع د شنګلا سټوډنټ سوسایټي جنرل سیکرټري طیف الله راغلو میلمنو ته په ګډه سره هرکلی وکړو او وی ویل په دې محفل جوړولو کې د سوات د زده کوونکو هم مننه کوم. دوی په هر میدان د شنګلې زده کوونکو سره همکاري کوي. په دغه محفل کې یو خوندوره مشاعره هم ترسره شوه چې پکې عطاءالرحمن عطا، افسر الملک افغان، پزلی سبان افغانی، موسی یوسفزی او نور یو شمېر ځوانانو شاعرانو خپل خوندور کلامونه هم پیش کړل. په دغه موقع افسر افغان وویل چې یوازې ځوانان د لوړو او غوره زده کړو د لارې د هیواد پرمختګ کې خپل کردار لوبولی شي او زیاته یې کړه چې ځوانان د زده کړې مهارتونو ته پاملرنه وکړي نو غربت ځپلی شنګله به مو د ترقۍ په لور روانه شي. چیرمین محمود، انفارمیشن سیکرټري میا عزیز احمد او لیګل اډوایزر طاهر زمان هم خپل نظرونه شریک کړل. د پی وای او پخوانی صدر په ودری نور په دغه دستوره کې د مشر میلمه په توګه شریک شو. په لوینا کې ویل چې د ځوانانو زده کوونکو سره وخت لګول او د دوی ستونزې حل کول د هر څه نه مهم ګڼم. د شنګلا سټوډنټ سوسایټي په نوم باندې یو کلچر نایټ منوي، هغه په هزاره کې، هغه په ملکن کې، هغه په شنګله کې او هغه په هر ځای کې. خو چې د شنګلا سټوډنټ سوسایټي نوم بي نو فواد بي زګزه د یوت مخ کې راويسته غواړم. خو دا ز سیاسي لیول مننه نه او دا زما خپل یو مهم دی، خپل یو سوچ مې دی د پارټونه بالاتر چې زه د یوت لګ مخ کې راولم او ما صرف د دوه فینانشلی سپورټ وکړي او کوم ځای کې د مټ داړولو ضرورت راغی ما دوسرا مخ د دونه مخ کې د دوه د هغه مخالف مټ واړولې. بس دغه زما کوشش دی او دا مې یوت سره څنګه پسنګ ولاړې. په ودری نور د شنګلا سټوډنټ سوسایټي سوات لپاره د سلور لکو روپو اعلان هم وکړو او د خپل سیمې د زده کوونکو د کار زیار ستاینه وکړه. په ورستیو کې د ټنګ ټکور او موسیقۍ یو خوږ محفل هم را جوړ کړل شو چې پکې د سوات سیمې نوموړو سندرغاړو ایاز خان او شاهد خان په خپل جادوګر غږ سندرې زمزمه کړي او را جوړ محفل ته رنگینی ور وخله. نجیب الله افغان، سوات نیوز ډاٹ کام، منګوره، سوات.